سید ممتاز علی شاہ باچا د مارچ په یولسه منیټا کال درې دیرشم کې د خلیل مومندو مشهور علاقه سپینوړی کې د سید حسین شاہ باچا کور کې زیږیدلو. سید ممتاز علی شاہ باچا په کال 1928 کې د سی این ڈبلیو په سرکاري محکمه کې کلک برتی شو. هم په دغه ورځو کې هغه یو ورځ د ډرامې د شوق له وجې د ریډیو پاکستان په دروازه ورغلو. دا هغه وخت و چې پاکستان هم ایله جوړ شوی و او د ریډیو یوه نوې دنیا وه. سید ممتاز علی شاہ باچا تر لسم جماعت پورې سبق ویلې. د خپل لوړ قامت، درون شخصیت او باروبه آواز له برکته د ریډیو ډرامې د اډیشن په شرایطو پوره پوره وختو. په دا وخت ریډیو کې به زیاتره د حالات حاضره پروګرامونه نیخ په نیغه نشر کیدل چې ولس به ترې ځان خبرولو. خو سید ممتاز علی شاہ باچا ډېر زر د ریډیو په ډرامه شعبه کې قدم کیښود. د ریډیو سره سره چې کله پاکستان کې د ټلویزیون څانګه پرانستل شوه نو د اردو سره سره په علاقایي ژبو کې هم پروګرامونه او ډرامې جوړول شروع کړی شول. پکې پښتو ډرامه په ډېر مختصر وخت کې نورو ژبو سره سیاله شوه. سید ممتاز علی شاہ باچا د ریډیو ډرامې سره سره په ټي وي سکرین هم خپل شناخت په خلکو ومنلو. هغه د ډرامې په هر کردار کې خپل فن سره پوره پوره انصاف کړی. ناموس، خوبونه، کګی لاری، بازار، انگار او یو شمیر انفرادی ډرامو کې جاندار اداکاری کړی. د دغه کار او زیار په اعتراف کې ورته د حکومت لخوا په کال 2006 کې تمغه امتیاز اعزاز هم ورکړی شو. د ممتاز علی شاہ باچا یو زوی دی چې سرکاري ملازمت کوي، ولی د فن اداکارۍ نه ځان لری ساتلی دی. د اوو اتیا کالو په عمر کې روان باچا جی په وجود کمزورې ضرور دی، خو د خپل تیر ژوند، تیر ساعتونو او په زرینو لازو نن هم فخر او ویاړ کوي. تر څو چې پښتو ډرامه په دنیا موجوده وي نو د ممتاز علی شاہ باچا نوم به هم یاد ساتلی شي. د ژوند په سفر کې کامیابی لپاره د سید ممتاز علی شاہ باچا دا یو شعر د خپل معنوي او مقصدیت په چوکاټ کې هغه ټولې تقاضې پوره کوي په کوم کې چې یو انسان خپل مرام ته رسیدل غواړي. زر به غواړي، زړه به غواړي، زور به غواړي، خپل مقام ته رسیدل څه آسان نه دي. هر چې خدای غي تړون د ریډیو پاکستان په خبر سره د کال 1959 نه دی، لکه یو کم 1950 نه، 1949 نه هغه ریډیو پاکستان ته راځي او د هغې اوار چې دی هغه ډېر ورسټایل دی. د پېښور په سپینه واړه کې موجود یو چرته چې د پښتو ډرامې د یو نوموړي شاعر، لیکوال، ډرامه آرټست، صداکار سید ممتاز علی شاہ صاحب په دیره کې موجود یو. د هغه سره به د هغه د ژوند، د هغه د زیار، د هغه په دغه خدماتو باندې خبرې اترې کوو. ریکمینڈ کی یا نہ میں ریکمینڈ کی ماں باپ پیچھے نہیں کہنا جی بالکل تمہارا میں خبر ہی کہنا جی بالکل تم بس خوب پکار نہ تم بس خود کی جو عادت اور کہنا جی یہ عادت مور کو جی تو زمان متعلق کی تپوسو تپوسو ریڈیو زمان ریکمینڈیشن کی ٹیلیویژن زمان ریکمینڈیشن کی سٹیج زمان ریکمینڈیشن کی ورا نو سپاتی دا آرٹسٹ دا پارا ہم دا شہر دی کر جی زمان ریکمینڈیشن کی فار پرائڈ آف پرفارمنس کرا او تو دا کہ ختم کر تو ریڈیو ممنگا وریدو پاو باندې نه بجے بر پختور ڈرامہ وا هغه ته موږ په اجره کې په انتظار ناستو. او هغه ډرامه کې به ممتاز علی شاہ باچا، استاد باچا، خالد دادومی، د امید خلیل، د جلیل استاد، دا کسانو. خو د ممتاز علی شاہ باچا د آواز نظر ډیر زیات متاثر وم. ما به چې دا آواز راغې یا ډرامه کردار نو ما به ډیر په شوق باندې هغې ته غوږ ایښودو. ما به اورېدو هغه چې به موږ سره ریاست کې به هغې ناستو نو خدای گواہ دے چې هر یو آرټست ته به چې داسې مو ده، داسې وکړه، داسې مکو، داسې وکړه. نو ممتاز علی شاہ صاحب داسې یو آرټست دی چې یو خو ډېر همدرد دی، یو ډېر رخوان دی، رسوان دی هم دی، او یو بهترین آرټست دی، یو بهترین فنکار دی، بلکې فنکار سه یو بهترین صداکار دی. د هغه په صداکارۍ کې هیڅ شک نشته، د هغه د صداکار به را پیدا کړي. سړی وو چې تا به د ریکارډینګ وخت ایښی و دوه بجې، نو دی به راتلو په دولس بجې، ټولو نه مخکې به دی راتلو
او دغه سکریپ وی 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 حتی دا چې په ځان به تعریف وغه.